بسم الله الرحمن الرحیم. د پوهنتون یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې غواړو تاسو ته د حساب پې په اړه د جوړولو او د خپل حساب پې په اړه معلومات درکړو. نو که دا معلومات غواړئ چې واورئ نو زموږ یوټیوب چینل یعنی د پوهنتون یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د ویډیو تر پایه راسره وګورئ. کله چې تاسو غواړئ د حساب پې اکاونټ جوړ کړئ نو مخکې له دې چې تاسو حساب پې اکاونټ جوړوئ تاسو باید چې تذکره له پاسپورت ولرئ، ایمیل ولرئ او موبایل ولرئ. نو مخکې له دې چې تاسو حساب پې اکاونټ جوړوئ ځکه چې تذکرې ته ضرورت ده، ایمیل ته ضرورت ده او یو موبایل ته ضرورت ده چې د عکس اخیستلو قابلیت ولري. اوس به راشو د حساب پې د جوړولو لومړنیو مرحلو ته. کله چې تاسو حساب پې جوړوئ که موبایل مو انډرایډ وي نو پلی سټور ته راشئ، که اپل وي بیا د اپل سټور ته ورشئ، هماغلته حساب پې ډاونلوډ کړئ. زه به راشم پلی سټور ته. دا زما د موبایل پلی سټور ده. دلته به کلیک وکړم. دلته سرچ برخه کې دی برخه کې تاسو ولیکئ چې حساب پې، بیا سرچ وهئ. کله چې سرچ وهئ دلته به تاسو ته لیکلی وي انسټال، په هماغه کلیک وکړئ تاسو ته حساب پې انسټالیږي. ما حساب پې انسټال کړې ده، ما ته دلته لیکل شوي اوپن. نو زه به اوس راشم حساب پې ته. دا زما حساب پې پروګرام ده. زه به په دې کلیک وکړم. کله چې ما په دې کلیک وکړو نو دلته تاسو وینئ چې اول کنټري ده یعنی کوم هیواد څخه تاسو یئ. دلته به زه افغانستان انتخاب کړم. دلته فون نمبر ده، خپل د موبایل شمیره به ولیکئ. زه به خپل موبایل شمیره ولیکم 78521015. دا زما د موبایل شمیره ده. اوس به راشم دغه لاندې برخه چې ده دا ټیک مارک کړئ، بیا راشئ دغه ګیټ کوډ برخه کلیک کړئ. کله چې تاسو ګیټ کوډ ووهئ نو تاسو ته به یو کوډ راشي، بیا هغه کوډ دلته ولیکئ. اوس همغه مرحلې ته موږ متلی یو چې موږ ته یو کوډ راشي. دا مرحله چې ختمه شوه تاسو ته به یو کوډ راشي چې همغه کوډ دلته ولیکئ. نو بیا ځئ تاسو بلې مرحلې ته. زما کوډ ده 8825. دلته به تاسو خپل موبایل شمیره مو ورکړه. نو اوس راشئ دلته په دې برخه کې به تاسو ریفریل فون نمبر غواړي. دلته به ولیکئ چې 89123892. دا به دلته ولیکئ. که دا ونه لیکئ نو بیا تاسو ته پیسې نه راځي. 100 افغانۍ تاسو ته راځي. که دا شمیره ونه لیکئ بیا تاسو ته 100 افغانۍ نه راځي. اول کې خپل شمیره ورکئ او په دې برخه کې دا شمیره ورکئ. بیا راشئ دغه پروسیډ برخه ووهئ. دا وه د حساب پې یوه برخه. اوس به راشو د حساب پې بلې برخې ته. دا د حساب پې ټولې برخې دي چې دا به هم موږ تاسو ته تشریح کړو. اوس که پاسپورت لرئ دا برخه ووهئ، که تذکره لرئ دا برخه ووهئ. زه تذکره انتخابوم. نو که الکترونیکي تذکره وي 2 عکسه له تاسو څخه غواړي، که ساده تذکره وي له تاسو څخه 1 عکس غواړي. بیا راشئ دغه برخه ووهئ. دا برخه به کلیک کړو نو موږ ته به ووایي چې غواړئ چې عکس واخلئ که نه. موږ به عکس انتخاب کړو، عکس به واخلو. بیا له موږ څخه د سیلفي غوښتنه کوي. زه به راشم دا به انتخاب کړم، درسته ده. اوس به د تذکرې یو عکس ورته واخلم. دا تذکره ده. بیا به کوشش وکړو دا برخه به کلیک کړم.
که د موږ د تذکرې عکس یې واخیستو اوس تاسو راشئ بلې انتخاب کړئ په بلې کلیک وکړئ را به شو بلې برخې ته که ستاسو تذکره الکترونیکي وي نو دا له تاسو څخه غوښتنه کوي چې تاسو د تذکرې د مخې او د شا عکس ورکړئ اوس د سلفي عکس غوښتنه کوي زه به راشم اوس خپل یو سلفي عکس به دلته واخلم تاسو راشئ دلته درسته دا انتخاب کړئ دا چې انتخاب کړئ نو تاسو ته به کامره فعاله شي نو کامره ته چې ګورئ یو ځل سترګې پټې کړئ زموږ عکس یې واخیستو دا مرحله هم ترسره شوه اوس به راشو بلې مرحلې ته په دې مرحلې کې تاسو درسته ده دا انتخاب کړئ پینډینګ حالت کې ده دلته مو نوم ورکړئ عمران لاست نیم سعادت او دلته به ایمیل ادرس ورکو عمران سعادت @gmail.com که دا برخه یې په اول ځل قبول نه کړه دا بیا کوشش وکړئ ځکه چې د اپلیکیشن نوی ده بعضې مشکلات لري تر څو چې دا مشکلات حل کیږي نو لږ وخت ته اړتیا لري اپډیټ پروفایل وهئ که مشکل و بیا دا کار ترسره کړئ په والټ کې به تاسو ته یو کارت جوړ شوی وي لکه دا کارت په دې کونج کې به 3 ټکي وي دلته به کلیک وکړئ بیا راشئ کله چې یو مرحله تاسو نه ترسره کیږي بیا کوشش وکړئ ځکه چې شاید ستاسو موبایل کامرې کې مشکل وي لا شرکت کې مشکل وي لا انټرنیټ کې مشکل وي نو کوشش کوئ چې یو کار څو ځلې تکراروئ که یو برخه نه ترسره کیږي څو ځلې کوشش کوئ چې هغه برخه ترسره شي اوس به راشم د حساب پې پیسو اندازه لیکل شوی وي چې تاسو په اکاونټ کې څومره پیسې لرئ دلته کله چې دې برخې ته ریفریش وایي دلته به تاسو خپل پن نمبر ووهئ بیا ستاسو په اکاونټ کې که تغیرات راغلي وي که پیسې کمې شوي وي لا ډېرې شوي په اتومات ډول دا ترسره کیږي بیا دلته لیکلي بای ایر ټایم کله چې دلته کلیک وکړئ نو تاسو کولی شئ چې خپل ځان ته پیسې ولېږئ لا بل چا ته پیسې د کریډټ کارت په شکل ولېږئ په اوله برخه کلیک وکړئ دلته تاسو خپل کارت انتخابوئ که تنها د حساب پې کارت لرئ دا انتخاب کړئ که عزیزي بانک هم لرئ دا انتخاب کړئ بیا دلته د پیسو اندازه ولیکئ بیا نیکسټ ووهئ دلته به یوه شمیره ولیکئ هر چا شمیره چې لیکئ شمیره ولیکئ په اخر کې راسئ نیکسټ ووهئ همغه نفر ته پیسې اضافه کیږي د پیسو اندازه اوس 25 افغانۍ ده چې وروسته له یو څه وخته به دا انلیمیټډ شي یعنې تاسو بیا کولی شئ چې په هر اندازه چې پیسې وغواړئ پیسې لیږلی شئ اوس به راشو دویمې برخې ته دویمه برخه یې د پی بیل لپاره ده تاسو دلته کولی شئ چې مختلف بیلونه تحویل کړئ مثلا ایچ ډي پلس ده دلته د اکاونټ شمیره یې ورکړئ تاسو ته به بیا د پیسو اندازه ورکړئ دا برخه ترسره کولی شئ د انټرنیټ بیلونه دي کولی شئ چې د حساب پې له طریقه دا ورکړئ د افغان نت ده آیو ګلوبل ده مالیه ورکولی شئ ټکسي ده پی سټور ده تاسو کولی شئ چې دکانونو پیسې دلته ورکړئ او له دکانونو څخه یو څه شی واخلئ پیسې له حساب پې له طریقه ورکړئ چې مختلف دکانونه دلته اوس اضافه کیږي بل ترانسفر ده تاسو کولی شئ چې له یوه حساب پې اکاونټ څخه بل حساب پې اکاونټ ته پیسې ولیږئ دلته راشئ په دې برخه کې تاسو هغه برخه کې دلته کلیک وکړئ تاسو کامره به فعاله شي دا د چا لپاره ده دا د هغه چا لپاره ده چې
خپل په والټ برخه کې دلته کیو آر کوډ ولري. بل نفر به خپل موبایل کې والټ کې دا برخه کلیک وکړي، بیا تاسو راشي دلته ټرانسفر کې دغه برخه کلیک کړئ. بیا تاسو بدون له دې چې شمیره ولیکئ ستاسو دوه بانکونو بدون له دې چې شمیره ولیکئ ستاسو اکاونټونه به یو بل سره وصل شي. بله برخه یې د ډونیټ ده. په ډونیټ کې تاسو کولی شئ چې خیریه بنسټو سره مرسته وکړئ. غواړئ چې پیسې ورولېږئ، دلته مو اکاونټ انتخاب کړئ، دلته د پیسو اندازه ولیکئ. بیا مختلف ارګنایزیشنونه دي چې تاسو په والټ برخه کې اول دا ستاسو کارت ده. کارت ته تاسو کولی شئ چې د حساب پی غرفې فعاله کېږي هغلته پیسې اضافه کړئ، لا په بانک کې پیسې اضافه کړئ او هغه پیسې حساب پی ته اضافه شي. اول برخه یې لینک اکاونټ ده. په لینک اکاونټ کې تاسو کولی شئ چې مختلف بانکونه دي د بانکونو سره خپل حساب پی وصل کړئ. دلته مو د ماسټر کارت شمیره ولیکئ، دلته یې اخري تاریخ ولیکئ، دلته یې پن نمبر ولیکئ، دلته یې د اکاونټ نوم ولیکئ. بیا راشئ که په افغانۍ وي افغانۍ انتخاب کړئ، که په ډالر وي ډالر انتخاب کړئ، پروسیډ ووهئ. ستاسو کارت به د بانک سره وصل شي. مختلف بانکونه دي، هر بانک تاسو انتخابولی شئ. خو هغه کارت دلته وصلېدی شي چې افغان پی علامه ولري، دغه علامې ته د افغان پی وایي. که ستاسو کارت کې د علامه وي بیا تاسو کولی شئ چې د حساب پی سره وصل شئ. بل اډ فانډز ده. تاسو کولی شئ چې له ویزا کارت څخه هم دلته پیسې اضافه کړئ. دلته ویزا کارت راځي نو تاسو کولی شئ چې له هغه څخه هم دلته پیسې اضافه کړئ. بل ویډراول ده. تاسو کولی شئ که نغدې پیسې غواړئ بیا ویډراول برخه به کلیک وکړئ، دا تاسو ته به نغدې پیسې درکړي. دا په هغه وخت فعاله شي هغه وخت چې د حساب پی نمایندګیانې په ټول افغانستان کې موجود وي. بل ډیپوزیټ ده. تاسو دلته د حساب پی نمایندګیانې دي چې ډېر ژر به په ټول افغانستان کې فعاله شي. بیا تاسو ډیپوزیټ ووهئ، ستاسو خپل اکاونټ ته نغدې پیسې اضافه کولی شئ. د والټ برخه تشریح شوه. اوس به راشو د پروفایل برخې ته. په پروفایل کې تاسو په ایډیټ کلیک وکړئ. تاسو په دې برخه کلیک وکړئ، کولی شئ چې خپل عکس بدل کړئ، تصویر مو بدل کړئ. دلته کلیک وکړئ، بیا تاسو کولی شئ چې خپل عکس بدل کړئ. یو عکس انتخاب کړئ، همغه کلیک کړئ، هغه انتخابیږي. بل کله چې مو اکاونټ ویریفاید شو دغه یو نوټیفیکیشن کې هر پیام چې له حساب پی شرکت راځي تاسو ته به دلته هر پیام مکمل راځي تاسو ته. بل د لنګویج تاسو غواړئ د حساب پی ژبه بدله کړئ، پښتو انګلیش اول یې دري ده، بیا پښتو ده، بیا انګلیش ده. چې انتخاب یې کړئ د حساب پی ژبه مو بدلیږي. بله برخه د کسټمر سپورټ ده. په دې کې د حساب پی په اړه غواړئ یو څه شی زده کړئ. دلته بعضې معلومات دي تاسو هغه وګورئ. په انګلیش باندې هم شته، پښتو هم شته، په دري هم شته. د دې شرایط دي، د دې قوانین دي، د دې سره ارتباط نیسئ، د دې په اړه کې معلومات پیدا کوئ نو په دې برخه کلیک ده. کله چې تاسو ساین آوټ باندې کلیک وکړئ، یس ووهئ، بیا تاسو له حساب پی څخه وځئ. په دې برخه کې تاسو کولی شئ چې بیرته خپل حساب پی ته ورشئ. نو د حساب پی شمیره مې ولیکئ، نو تاسو بیرته خپل حساب پی ته ځئ. بیا دا برخه انتخاب کړئ، بیا ګیټ کوډ ووهئ، تاسو به خپل حساب پی ته ورشئ. که بل چاته نوی اکاونټ جوړوئ نو بیا راشئ، د هغه شمیره ولیکئ، ګیټ کوډ ووهئ، بیا همدا مرحله مکمله تکرار کړئ. عکس یې واخلئ، په ریفریل کوډ کې هغه شمیره ورکړئ، د تذکرې عکس یې واخلئ، مکمله پروسه په دې اړه نور معلومات هم پیدا کړئ. نو د پوهنتون یوټیوب درسره سبسکرایب کړئ. مننه.